دا دنیا غمون دی قلب کی دردون دی راشک جون غاڑی دا قرآن پلار خوندون دی دا دنیا غمون دی دا جوان لار زمان دنن رزی دخپرونی موضوع بیا هم ناوړه گناهونه دلته زندگی د یو څوراز دا دلته زندگی د یو څوراز دا بیا تر رخصتونه. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو أوردونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو رختيا أو خوشالي دفاك ربنا غوارم و دی هیلا چه ده صحت او عافیت جامع پرتان ولری او خوشحالی مو پبرخوی. داده زه محمد یاسین فهیم ده جوان دلاری ده خپروان پورانده کولو که استاسو په خدمت کیم. زمان ده نن رزی ده خپروان موضوع بیا هم ناوره گناهونه. درنو آوریدون کو ده ناوره گناهونو لجمله سخه یو ناوړه گناه او خطرناک گناه بدشگونی او فال نیول دی. زکه بدشگونی، فال نیول او په هغې اعتبار کول دا د کفارو عمل او دنده ده. الله رب العزت په سورت اعراف کې یو سل یو دیرشم آیت کې فرمایي فاذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَيَّرُوا بِمُوسَى وَمَنْ مَعَهُ. الله فرمایي د هغو حالت دا و چې کله به ښه وخت ورباندې راغی نو ویل به یې چې موږ د همدې وړ یو، او کله به چې ناکاره وخت ورباندې راغی نو موسی علیه الصلاة والسلام او د هغه ملګري به یې د ځان لپاره په بد فاه نیول. د دوی مطلب دا و که چیرې دوی نه وای نو موږ ته به دا ستونزې نه رسېدی. د دوی په اړه فال نیوه او ګمان به کوه چې د دوی له امله موږ ته هم تکلیف رسیږي. دا اوس هم ځینې ناپوهه مسلمانان شته چې کله یوه ښځه د دوی کور ته راشي او واده شي، که په دوی باندې څه تکلیف، مصیبت، درد او غم راشي نو په دغې ښځې باندې بد فال نیسي او دا ورته وایي چې دا ټول ستا د وجې نه چې ته راغلې دا کارونه شي. نه خویندو ورونو، بد فال نیول د اسلام په مقدس دین کې نشته. همدارنګه دې ته ورته په عربو کې همدغه کار یعنې فال نیول رواج او عادي خبره وه. دوی به چې کله سفر یا کوم بل کار کوه نو یو مرغه به یې نیولو او هغه به یې الوزاوه. که مرغه به له ښي پلوه الوت وکړه نو دا به یې غوره ګڼله او بیا به یې خپل سفر کوه، خو کله به چې مرغه له چپ طرف څخه الوت وکړه نو بیا به یې بده ګڼله او له خپل سفر او نورو کارونو څخه به یې ډډه کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الطیاره شرک. دا حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی. رسول الله فرمایي فال نیول شرک دی. خو زمن غاګونو ته لا تر اوسه پورې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا وینا نه ده رسېدلې. که رسېدلې ده پرې عمل نه کوو چې چېرته فاسد فالبین دی یا په کور کې یا د سرک په غاړه باندې. موږ ډلې ډلې ور روان یو او دا پرښتنې ترې کوو چې ته زما فال وګوره چې زما راتلونکی څنګه دی او څنګه به کېږي. خو دا ناپوهه په دې نه پوهېږي چې علم غیب دا د الله صفت دی، غیر د الله رب العزت نه بل څوک په غیبو باندې نه پوهېږي. هغه فالبین که تا ته کومه خبره وکړي او ته یې رښتینې وګڼې، تصدیق پرې وکړې، ګویا چې ته په قرآن باندې کافر شوې، او که یې رښتینی ونه ګڼې صرف په ورتګ باندې ستا څلوېښت شپې لمونځ د الله په دربار کې نه قبلېږي. ډېری ورونو او ډېری خویندو به دا کارونه کړي وي. خو همدا اوس چې زما دا خبرې اورئ
زه تاسو ته د محمد رسول الله پیغام در رسوم. همدا اوس توبه وباسئ، الله رب العزت ته رجوع وکړئ، د خپلو تیرو ګناهونو بکنه د الله رب العزت نه وغواړئ چې الله در باندې رحم وکړي. او زمنګ په خلکو کې په ځانګړې توګه په خویندو کې دا خبره هم ډیره رواج ده چې فلانی تاویزګر تاویزونه وباسي، هغه ته ورځو او ترې پوښتنه کوو چې په موږ باندې چا تاویزونه کړي او تیرا ته وباسي. هغه فاسد تاویزګر خو ستاسې د جیبونو غل دی، ستاسو د ایمان او د عقیدې غل دی. هغه د دنیا څو محدودو پیسو لپاره یو کس تاسو لپاره تورن کوي چې فلانی یا فلانکي په تا باندې تاویز کړی، او هغه غل بل غل خپل تر څنګ کینولی تاویز را وباسي چې دغه دی تاویز مې درته راوویست. نه خویندو او ورونو، په غیبو باندې غیر د الله رب العزت نه بل څوک نه پوهیږي. د داسې د دین غلو او د خپلو د جیبونو غلو په خبرو باندې کله هم عقیده مه کوئ، کنی الله رب العزت درنه ناراضه کیږي، او د آخرت په ورځ به د الله په حضور کې درېږئ، الله رب العزت به درنه سخته پوښتنه کوي. همدارنګه ډیری داسې خلک شته چې ځینې میاشتې منحوسې بولي. د بیلګې په توګه د سفر په میاشت کې نکاح غلطه او خرابه بولي. ځینې خلک بیا داسې دي چې ځینې ورځې منحوسې بولي، او ځینې خلک داسې شته چې ځینې عددونه منحوس ګڼي لکه چې اوس رواج، او د ځینې خلکو په اړه داسې ګمان کوي چې د دوی په لیدو سره یو ورځ خرابیږي. لکه یو کس ته وایي چې زه فلانکی کس وګورم نو ورځ مې خرابوي، د همدې له امله چې کله هغه کس وګوري چې په اړه غلط فال نیسي، خپل کاروبار ته نه ځي او بیرته کور ته ستنیږي. په لنډه توګه باید ووایم چې ټولې هغه معاملې او افعال چې انسان پکې فال نیسي، دا حرام او په شرک داخلي. تبراني په کبیر کې د حضرت عمران بن حسین رضی الله تعالی عنه پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: لیس منا من تطیر او تطیر له او تكهن او تكهن له واظنه قال او سحر او سحر له. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: هغه کس له موږ څخه نه دی چا چې فال ونیو یا د چا لپاره فال ونیول شو، او چا چې کهانت وکه یا د چا لپاره کهانت وکول شو. راوی وایي: زما په خیال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هم وویل: او چا چې جادو وکړه یا د چا لپاره جادو وکول شو. څوک چې په دې کار کې واقع شي یا یې کړی وي، د هغې لپاره د کفاری لارښودنه د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما په دې روایت شوي حدیث کې شته چې امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې روایت کړی، اگر که ضعیف دی. هغه فرمایي: من ردته طیرته من حاجت فقد اشرک، قالوا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما کفارت ذلک؟ قال ان یقول احدهم: اللهم لا خیر الا خیرک، ولا طیر الا طیرک، ولا اله غیرک. هر هغه کس چې بدشګونی فال نیولې لیو کار څخه منع کړي، نو په تحقیق سره دغه کس شرک وکه. خلک ویلې: ای د الله رسول، د دې کفاره څه شی دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ځواب ورکه: کفاره دا ده چې سړی دا کلمه ووایي: ای الله، هیڅ خیر نشته پرته له هغه خیر څخه کوم چې ستا لخوا وي، او هیڅ شګون نشته فال نشته پرته له هغه شګون څخه کوم چې ستا لخوا وي، او ستا پرته بل رب نشته. اللهم لا خیر الا خیرک، ولا طیر الا خیرک، ولا اله غیرک. فال نیول د خلکو طبیعت پورې اړه لري. دغه عادت په چا کې زیات وي او په چا کې کم، د دې کار د مخنیوي لپاره تر ټولو غوره لار او غوره علاج په الله رب العزت باندې توکل کول دي. ابن مسعود رضی الله تعالی عنه په دې اړه فرمایي، لکه چې ابو داود یې قول را نقل کړی: زمان په نفسونو کې هم کله ناکله لږ او ډیر دغه کار منځته راځي، خو د الله رب العزت د توکل په وسیله هر څه له منځه ځي. الله رب العزت دی موږ ته توفیق راکړي چې موږ د الله رب العزت د دین پابند شو، د الله رب العزت کلام واورو،
د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوی واورو چې الله او محمد رسول الله موږ ته څه پیغام لري د دین په اړه او موږ لا هم تر اوسه پورې په کومو شرکي عملونو کې گرفتار یاستو. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. همدارنګ د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یو ناوړه ګناه او لویه ګناه د الله رب العزت له نوم پرته په بل نوم قسم کول. مخلوقات دا واک او اختیار نه لري چې پرته د الله رب العزت څخه د بل چا په نوم باندې قسم وکړي. انسان ته دا واک او اختیار نشته چې هغه پرته د الله رب العزت څخه د بل چا په نوم قسم وکړي. بیا هم ډیر داسې خلک شته چې هغوی تل پرته د الله رب العزت د نوم څخه د بل چا په نوم قسمونه کوي، په داسې حال کې چې قسم د تعظیم یو ډول دی چې پرته د الله رب العزت څخه یې بل څوک وړ نه دی. د بخاری حدیث دی، راوی د حدیث حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: الا ان الله ينهاكم ان تحلفوا بآبائكم فمن كان حالفا فليحلف بالله او ليصمت. خبر اوسی، الله رب العزت تاسی منع کړی یاست چې تاسو د خپلو پلرونو په سر قسم وکړئ. هر څوک چې قسم کول غواړي هغه د یوازې د الله رب العزت په نوم قسم وکړي یا د چوپ پاتې شي. خو نن ورځ پیر د مرید په سر باندې قسم کوي او مرید د پیر په سر باندې قسم کوي. د هر څه متصرف دا پیر ګڼي، الله یې هیر کړی دی چې الله به څه کوي. همدارنګه امام احمد رحمه الله په خپل مسند د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه پروایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. رسول الله فرمایي: من حلف بغیر الله فقد اشرک. چا چې پرته د الله رب العزت څخه په بل چا قسم وکړه هغه شرک وکړه. نو په زیارت باندې، په پیر باندې قسم مه کوه، په ولی باندې قسم مه کوه. که چېرته تا ته د قسم اړتیا پېښېږي نو د الله رب العزت په نوم باندې قسم وکړه چې د شرک نه اوزي. د همدې خبرې د وضاحت لپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل مبارک حدیث وړاندې کوم چې دا هم ابی داود په کتاب الایمان والنزور کې را نقل کړی. رسول الله فرمایي: من حلف بالامانه فليس منا. چا چې په امانت قسم وکړه هغه له موږ څخه نه دی. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې ګڼو احادیثو څخه موږ ته دا خبره څرګندیږي چې په کعبه امانت، عون، برکات، بریالیتوب د نبی په شان، د ولی په شان، د په زیارت، د مور او پلار او مرګلو له ډلې څخه د هیچا په سر قسم کول روا نه دي. دغه ډول قسم د قرآن او مبارکو حدیثو په رڼا کې حرام او ناروا دي. که څوک غیر د الله رب العزت د نامه نه په بل سیز باندې قسم کوي، دې ناروا عمل کړی او هغه ته د ځان غم په کار دی. هر کس چې دا ډول قسم وکړي نو هغه ته پکار ده چې د کفارې د ادا کولو لپاره لا اله الا الله کلمه ووایي. نو درنو اورېدونکو مسلمانانو، ورونو او خویندو، راځئ د الله رب العزت کلام واورئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکې وینا واورئ چې الله خپلو بندگانو ته او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپلو امتیانو ته څه پیغام لري، څه ویناوی لري، او موږ په کومو کړنو او کومو عملونو کې گرفتار یو چې د الله د ویناوو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ویناوو نه خلاف دی. الله رب العزت دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور به م واورو، خو دې وی دمینه شوکت علی د حق په لار کې ډېر تکلیفونه دي، دومره یې اجرونه دي. نور عاشق ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي. دا دنیا غمونه دي، تل په کې دردونه دي. راشق ژوند غواړي د قرآن په لار خوندونه دي. دا
دنیا غمون دی تل پکی دردون دی راشق جوان باڑی دا قرآن پلار خوندون دی دل تا زندگی دا یو چورا درنو اوریدونکو بیا هم زمونږ سلامونه ومنئ. د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او لویه ګناه هغه پټې شرکی او حرامې کلمې دي چې زمونږ د اکثرو ورونو او د خویندو په جبو او په خولوی باندې جاري دي. څو داسې امور او کلمې شته چې په حقیقت کې شرکی او حرامې دي، خو بیا یې هم خلک نه شرکی بولي او نه حرامې، او دغه کلمې تر ډیره پورې له ژبې سره تړاو لري. د بیلګې په توګه یو کس داسې ووایي چې زه ستا او د الله په وسیله پناه غواړم، یا داسې ووایي چې زه پر تا او الله توکل کوم، یا داسې ووایي چې دا کار ستا او د الله لخوا دی، یا داسې ووایي چې زه پرته له الله او پرته له تانه بل څوک نه لرم، یا داسې ووایي چې زما لپاره په آسمان کې الله دی او په ځمکه کې ته یې، یا داسې ووایي که چیرې الله او فلانکی نه وای نو داسې او داسې به شوی وی. دغه بیلګې چې ما تاسو ته وړاندې کړلې دا ټولې شرکی او حرامې کلمې دي. د دېو نه درنو اورېدونکو ځان وساتئ. د دې کلماتو د استعمال سمه طریقه دا ده چې انسان داسې وایي زه په الله سره پناه غواړم، بیا ستا پناه غواړم، یعنی د او د لفظ پر ځای د بیا لفظ ووایي. د هر څه نه د مخکې دوی ځان په الله باندې سپاري. ځینې داسې خلک هم شته چې وایي زه د اسلام څخه خبر یم، یا داسې وایي چې اوف د زمانې ناکامي. نو په دې کې هغه ټولې کلمې شتون لري چې زمانې ته پکې کنزل شوي وي. د بیلګې په توګه څومره خرابه زمانه ده، یا داسې وایي چې څومره منحوس وخت راغی، یا داسې وایي چې ډیره غداره زمانه ده، یا داسې نورې کلمې. دغه کلمې په دې خاطر شرکی دي چې زمانې ته شکنځل کول یا کنزل کول داسې معنا ورکوي لکه چې څوک الله رب العزت ته کنزل وکړي، ځکه په دې ټول پوهیږي چې زمانه الله رب العزت پیدا کړې ده. همدارنګه هغه نومونه ایښودل او اخیستل چې په هغې کې د عبد لفظ راځي، یعنی پرته د الله رب العزت د نوم او صفاتو څخه د بل کوم نوم څخه وړاندې د عبد لفظ کارول شوی وي. د بیلګې په توګه یو کس په چا باندې نوم دی عبدالمسیح، یا عبدالنبی، یا عبدالحسین، یا عبدالگل، یا عبدالرسول او داسې نور، یا عبدالمحمد، دا ټول حرام او ناروا دي. دې ته ورته هغه نوی اصطلاحات او عبادات هم انسان د شرک تر درجې رسوي، په کومو کې چې د غیر الله په طرف اشاره او د توحید خلاف دی. د بیلګې په توګه وایي اسلامي اشتراکیات یا اسلامي جمهوریت د عوامو اراده د الله اراده ده، او په ځینو کې دا هم رواج ده چې وایي چې د عوامو زور د الله زور دی، دین د الله دی او وطن د ټولو دی او داسې نو. دا ټول هغه اصطلاحات او کلمې دي چې سړی په شرک کې ښکیلوي. ډیری داسې خلک شته چې یو انسان ته د ملک الملوک نوم اخلي، شهنشاه ورته وایي، د شهنشاه لقب ورکوي، هغه په همدې ډول نومونو نوموي. لکه یو کس وایي چې زه شهنشاه یم. دا ټولې ناروا او حرام کلمې دي. هغه څوک چې د الله رب العزت په وحدانیت باندې او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په رسالت باندې عقیده لري باید د دې شرکی کلمو او ناروا کلمو نه ځان وژغوري، تر څو د آخرت په ورځ د الله رب العزت په حضور کې مسؤول نه وسي. همدارنګه درنو اورېدونکو، د ناوړه ګناهونو له جملې څخه یوه ناوړه ګناه او سخت گناه منافقانو او فاسقانو سره ناستا ولاړه. ډیر داسې خلک شته چې په زړونو کې قوي ایمان نه وي، زړه یې د قوي ایمان له قوت څخه برخمن نه وي. د هغو خلکو په مجالسو او غونډو کې کینی چې پرته له فحشا، فسق او فجور څخه پکې نور څه نه تر سترګو کیږي. لوی مفسد به وي، خوشتمن به وي، هم به ملا ورسره ناست وي، هم به امیر ورسره ناست وي.
لوی فاسق فاجر او فاحش به وي خو قدرت و پیسې به لري ټول به یې د څنګه راتاویږي خو د هغه ایمان ته نه ګوري. ځینې وخت خو د داسې خلکو سره په مجلس کې کینی چې د الله ربالعزت د دین او آیتونو پورې پکې ملنډې وهل کیږي. په دې کې هیڅ شک نشته چې په داسې مجالسو او غونډو کې ناسته ولاړه حرام او ناروا ده، او پرته له دې چې د انسان عقیده پکې خرابه شي نور څه نه ترلاسه کیږي. همدې خبرې ته الله رب العزت په سورت انعام کې 38 آیت کې اشاره کوي، فرمایي: و اذا رأیت الذین یخوضون فی آیاتنا فاعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد ذكرى مع القوم الظالمين. اي محمد کله چې ته وګورې چې خلک زمنګ په آیتونو کې نکتې لټوي نو د هغو له څنګ نه پاڅېږه تر دې پورې چې هغوی دا بحثونه پرېږدي په نورو خبرو پیل وکړي، او کله کله شیطان تا په هیره کې واچوي نو څه وخت چې دا خطا احساس کړې له هغې وروسته بیا د دې ظالمانو څنګ ته مه کینه. د دې مبارک آیت څخه دا خبره په ډاګه کیږي چې د هغو خلکو سره ناسته ولاړه روا نه ده کم چې د الله رب العزت د دین او آیتونو پورې ملنډې وهي، که څه هم د هغو مجالس ډېر خوندور او په زړه پورې وي. داسې مجالس باید رد کړی شي، له هغې انکار وشي. په یو صورت کې ورسره کینه چې هغه ته د نیکي په لور بلنه ورکړي، خو که چیرې دغه ناسته هغوی سره د هغو په کارونو او عادتونو رضا او خوښي په صورت وي نو داسې ناسته او ولاړه هیڅ جواز نه لري او د اسلامي شریعت لفا حرام او ناروا عمل دی. ذکر الله رب العزت په سورت توبه کې 29 آیت کې فرمایي: فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. نو که چیرې ته له هغو سره راضي هم شې نو یقینا الله رب العزت له فاسق قوم څخه نه راضي کیږي. که ته ترې راضي شې الله رب العزت فاسق قوم نه کله هم نه راضي کیږي. نو درنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو، په ځانګړې توګه زما ځوانانو ورونو، چیرته چې د قرآن مجلس وي په هغه مجلس کې ګډون وکړئ. چیرته چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیثو مجلس وي په هغه مجلس کې ګډون وکړئ. چیرته چې د علماو مجلس وي په هغه مجلس کې ګډون وکړئ. چیرته چې دینی خبرې کېږي په هغو مجالسو کې ګډون وکړئ. هغه مجالس چې د فساد، فحشا او منکراتو په نیت باندې جوړیږي په دې مجالسو کې شرکت مه کوئ، ځکه الله رب العزت د دینه منع کړی. د آخرت په ورځ به بیا الله رب العزت تاسې د دوی په صف کې حشر کوي. چیرته چې د نصا مجلس وي، چیرته چې د موسیقي مجلس وي، چیرته چې د فسق و فجور مجلس وي، زما ځوانانو ورونو ترې ډډه وکړئ. د الله پیغام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث واورئ، په هغو باندې عمل وکړئ چې الله درنه راضی شي، ځکه د دنیا ژوند ډیر لنډ او محدود ژوند دی. او که خدای مکړه خپل ژوند په همدې غفلت کې سر تېیسو او په داسې فاسدو مجالسو کې ګډون کوو نو یو ورځ به مرګ موږ ته رارسیږي. بیا به الله ربالعزت رانه پوښتنه کوي، الله ربالعزت ته به بیا هیڅ ځواب نه لرو. الله دې زموږ ګرونو او خویندو، مشرانو او کشرانو ټولو ته د نیکې لارې هدایت وکړي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسه. سخت گور مظلوم دی را شک جوان غاڑی د قرآن پلار خوندون دی دا دنیا غمون دی تلپ کی دردون دی را شک جوان غاڑی د قرآن پلار خوندون دی
چاچی دا دگ لار اخپالا کر دا ملی راحتو ندی کلی جنتو ندی راشک جوان واری دا قرآن پلا خوندو ندی دا دنیا غمو ندی قلب کی دردو ندی راشد جوان وارد قرآن پلار خواندو